अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान। मैं सलाम पाकिस्तान को करता हूँ सबसे पहले, क्योंकि सलाम उसको किया जाता है जिधर जवाब आए। ये हमारा पाकिस्तान इंशाअल्लाह ता क़यामत कायम दायम रहेगा और इससे हमें जवाब भी मिलता है, इसकी खुशहाली, इसके बीच में सब अमन, ये हमारा जवाब है सलाम का। आज जो हमारे दुश्मनों ने कहा है कि जी पेशावर के बीच में हमने धमाका किया है, आकर देख लें यहाँ पर आवाम सारी रोड पर खड़ी है और तैयार खड़ी है। आप जो भी करेंगे पूरा भरपूर जवाब देंगे हम उनको इंशाल्लाह। ये जश्न आज़ादी हम धमाल डाल रहे हैं यहाँ पर, हमें कोई खौफ नहीं है, हमें कोई गम नहीं है, हमें कोई तकलीफ़ नहीं है। मैं देखने वालों को ये मैसेज दूंगा कि जिस इलाके से हम ताल्लुक़ रखते हैं, इस इलाके में हर घर के अंदर असला है। ये हम अपना असला खुद उठाएंगे और बॉर्डर पर जाएंगे और वहाँ पे लड़ेंगे उनके साथ, उनको बताएंगे हम अफगानिस्तान में घुसेंगे और उनको मारेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भारत से सोनम बुज़दिलाना हमले कई द पुख्तनो जज्बात बरा उचतीगी और पुख्ताने ब दखपल विजन मुताबिक दफाज पाकिस्तान दखपल इदारों सरा उगा पोगा वलाडवी बंदाना से इंडिया यो डिसइंफॉर्मेशन हो चला वालो के पेशावर के आगे मिसाइल दाखलो बिल्कुल दागे पर एक्शन के टुल पुख्ताना मुताहिद थी और अफवाज पाकिस्तान वाले एतमाद कई और एक जैती मुताहिद ताजरान टोल वसर वलाडवी आवाम जब पापा जे पाकिस्तान सर शाना पशाना वलाड दी और दे वक्त बा आवाम दशहरे दफा और पापा जे पाकिस्तान किरदार अदा कई। जिदा पेशावर तास टोल कारीगी पेशावर के नाम जश्न दे अल्हम्दुलिल्लाह दा जश्न दे दा गज़वा हिंद आगाज मगा दगा गलोता दगा गासिबानो तो वे दा खपल पैगाम रसूल गवाड़ू कि तकड़ा सी हमारा गैरत हो गई राहकार से मैदान जोड़ गई मोंग टोल पख्तून कौम तैयार दे पाक फौज शाह पशा माने वलाड़ियो पाकिस्तानी अवाम टोल तैयार दे अल्हम्दुलिल्लाह। न बेखबर के चलता के पटाखा डसे न बेखबर के चलता के धमाका शवे न मिसाइल लागले दे खुदा तो शिकार दे दा बुज़दिलाना हमला मोदी कड़े दा खुदा अंदाज़ा दा जवाब वर कड़े दे उमंग हम पता दगा कि राउती ज मुमन लोई जरगे मलक अब्दुर्रहमान खबर कोमा और संग द सन 47 ना मंग द कबाइल वलाड़ू दगा पाक फौज सा शाना बशाना नो आगा वक्त के मंगा ढेर शहीदान पर कश्मीर की पाती शुई दी अगे नरूस द 65 जंगू अगे के मंगा ढेर दगा मुहान रागलियू नो भरपूर से हिस्से द पर के जंग के नो नन मगा शांति जज्बा दा लगा सन 1965 या सन 47 मगा जब जे पतौर माने मंगा नन रावतू और खबर दा खपलागा एहतजाज और यकजहती दादा च मंगा हर वक्त तैयारी खपल आर्मी सा शाना बशाना वलाड़ी के आयुब खान पर दौर के मंग खलक रावतू खप जज्बा बाने पर शौक माने और मंगला फतम अल्लाह रा कड़ेवा और उस दा सिपा सालार मंग तदगा उगी कना नो मंग इंशाअल्लाह तैयारी हर वक्त के अगर तबलीगियानो खबर नख तैयारी दगा इरादे न कहूँगा ना नख तैयारी मंग दा वही दा कतून की चिरागली दाम टोल दखपल जज्बे दा शौक न रागली दी और हर सारी दा नौजवानान पके ज़ेद दी मंग खुद किस्पिन गिरे मंग ज़ेद तर नौजवानान दी और टोल हम पता का जज्बरा होती दी चेहरा मंगा तैयारी द मोदी खिलाफ हर वक्त तैयारी मुमन जरगा के मंगा ननम दा दगा को चे दा को मुमन को लो डेर लरे प्राते दी का ना पेशावर बानिम दी लाहौर बानिम दी और दा जरगे शवी दी पे लाहौरम शवी दी और पेंडम शवी दी नो अगुम दे डेर शौक सर दा दगा करे दे चे मंग बब की साखलू इंशाअल्लाह मंगा नखबल आर्मी सा शाना बशाना वलाड़ी। मैं तो ये कहता हूँ कि जंग दोनों मुल्कों के लिए अच्छी चीज़ नहीं है, क्योंकि जंग से शहर ही तबाह होते हैं और अगर जंग हम पे मुसल्लत हो गई तो फिर ना मोदी रहेगा ना मोदी की सरकार रहेगी, आवाम की सरकार होगी और इंशाल्लाह हम तैयार हैं। हमें अगर इजाज़त मिले तो हम आज ही जाने को तैयार हैं। और पाक आर्मी जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। दादी बुज़दिलाना अमली आगे जवाब दी कि दी बेगा हुए जब पेशावर हम लोग ला और पेशावर लूटी को दादा पेशावर आगे आवाम दी आगे कौम में दान रोते दी कि नंदी बखपर सरगुगुरी पुख्ताना ठीक से वाला दी पुख्ताना हमेशा
ګونه په سینه خوړلې ده یا شهادت نصیب کړی دی او یا غازي شوی دی دا د پښتنو زموږ نیکونو او مشرانو دا کارنامه ده انشاءالله موږ جنګېدو والا خلک یو تېښتې والا یو پاکستان زنده باد د خپل تاجر د پلیټ فارم نه موږ دا خبره کوو چې د 1947 نه والې تر نن تاریخه پورې انډیا چې کله هم داسې بزدلانه حرکت کړی دی او دا کوشش یې کړی دی چې هغه پاکستان ته چې کوم دی یو حرکت کړی دی هغې موږ مور توړ جواب ورکړی دی تاجران چې کوم دی دا د یو ریل هډي ده دا اسلامي جمهوریت پاکستان دی ردی هر یو ماشوم هر یو ځوان چې کوم دی هر تاجر هر نوکر پیشه هر فوجي دا ټول دې ټیم یو دی زموږ ټولو د یو د فوجي حیثیت ته دې ټیم موږ ټول په یو پیج باندې انشاءالله مو توړ جواب به ولا ورکړو د کتونکو عوامو ته وایو چې تاسو همدغه شی راوځئ او ودرېږئ او ځان تیار ساتئ چې انډیا ته مو توړ جواب ورکړو او هر ټیم موږ په دې باندې د پاک فوج سره د خپل سکیورټي فورسز سره شانه به شانه ولاړ یو اینی ټایم چې دوی ته زموږ د وینې ضرورت وي موږ دوی ته حاضر یو غواړو چې مودي سرکار چې کومه بزدلانه حمله کړې ده نو هغه غلطه ده دې کوي چې پاکستان فوج سره ټول عوام ولاړ دی او بھرپور تعاون ورسره عوام هم کوي نو موږ دا ویل غواړو چې انډیا والا موږ پاکستان سره نشي کولی موږ سره نشي کولی او که کوي نو دې یو پلیټفارم موږ ته وښیي چې موږ ورشو او موږ ورسره خپل جذبات ورته وښیو چې د پاکستان د مسلمان څونه جذبات دي موږ انشاءالله لا اله الا الله ویلو والا یو موږ د مودي سرکار څه چې یو کافر هم نشي ټینګېدی موږ کلمې د پاسه خپل ځانونه هم شهیدان کوو پېښور عوام بالکل مطمئن دی هغه د پاکستان آرمي نه مطمئن دی او هغوی له پته ده چې زموږ آرمي ویښه ده چې د پاکستان د مسلمان څونه جذبات دي موږ انشاءالله لا اله الا الله ویلو والا یو موږ د مودي سرکار څه چې یو کافر هم نشي ټینګېدی موږ کلمې د پاسه خپل ځانونه هم شهیدان کوو پېښور عوام بالکل مطمئن دی هغه د پاکستان آرمي نه مطمئن دی او هغوی له پته ده چې زموږ آرمي ویښه ده موږ خوبونه کول او هغوی د سرحدونو دفاع کوله پاکستان آرمي کله هم ضرورت انشاءالله هغوی به موږ ځان له نه پرېږدي او زه په حیثیت یو تاجر زه دا د پاکستان آرمي سره یکجهتي مناوم او نن موږ ټول راغلي یو دې دپاره چې موږ انډیا سرکار ته هغه مردار سرکار ته وښیو چې پېښور خلک او د پاکستان خلک متحد دي او انشاءالله که کله ضرورت پېښ شو نو تاجر برادري او د پېښور خلک به وروسته نه وي پاکستان آرمي سره به شانه به شان نه وي د پېښور عوام ته دا میسج ورکول غواړم چې په غلطو پروپیګنډو باندې دې غوږ نه ګرئ او د آرمي طرف نه چې کومه خبرونه راځي هغه دې اوري او متحد اوسئ اتفاق پیدا کوي انشاءالله دشمن کمزور دی او موږ تکړه یو انشاءالله د پېښور عوام ولاړ دی د خپل فوج سره شانه بشانه او مودي ته زه دا پیغام ورکوم چې 1965 کې هم د غول ویستې دي انشاءالله په 2025 کې به نه بې غول وباسم د پېښور عوام بالخصوص پښتانه د خپل فوج سره شانه بشانه ولاړ دي او همیشه به ویده ته دا میسج ورکوم چې د خپل فوج سره شانه بشانه په هر محاذ ودرېږئ که د جنګ اعلان وشو چې د خپل فوج نه وروسته نه شي او مخکې به پرې ورځو انشاءالله انډیا چې دی دا چې کوم بزدلانه حرکت کړی دی دا نه د دې دومره جرأت شته نه دی کولی شي د پاکستان ماشوم سره مقابله نشي کولی د آرمي خو پرېږدي چې آرمي موږ له سوال جواب راکړي موږ ته وینا وکړي نو دې دپاره زموږ د ماشومان هم ورته ډېر دي آرمي خو ډېر د لرې خبره ده دا بزدل خلک دي بېایمانه خلک دي دې موږ فخر کوو چې هغوی په ټول پاکستان کې یو پښتونخوا یادوي بل څوک نه یادوي زموږ نه هېره ده الحمدلله موږ ټول د هغې لپاره جشن نه راوتي یو زموږ نن یو جشن دی هغوی ټول عمر د غوا امتیاز څکلي موږ د خپلې مور پۍ څکلي دي موږ سره د خپل مور پۍ برکت دی هغوی ټول عمر امتیاز څکلي دي د امتیاز او د پیو به پته لګي انشاءالله موږ پاک پوځ زنده‌باد زموږ آرمي زنده‌باد زموږ عوام زنده‌باد پاکستان زنده‌باد غواړو چې په پېښور څوک حملې نشي کولی او انشاءالله موږ غونډه عوام خپل پوځ سره ولاړ یو انډیا زموږ یو ماشوم جواب نشي ویلی زما څلور زامن دي څلور واړه د کوم ملک نه قربانه موږ غونډ ځانونه قربانو ځان پسې بمونه تړو او د انډیا توپونو لاندې نوځو موږ د انډیا نه یېرېږو موږ تیار یو موږ خپل پوځ سره ولاړ یو جی پېښور څخه حمله نشو کولی
جنگ باندې مجبوري زموږ شوق دی جی زموږ وینو کې جنگ دی جی موږ په دغه جنگونو کې راوي شو زموږ نسل او خاندانونه به ختم شول جی او زموږ ماشومان زموږ ملک ته زموږ قوم ته څوک نقصان رسوي قسم به خدای چې وینې به وڅکو او چې کله تاسو حکم وشو د فوج حکم وشو د مشرانو حکم وشو موږ ریډي یو تیار یو جی 24 غنټې د کورونو نه رونو خوند ټول تیار دي جی انشاءالله چې مونږ بالکل برپور ټول علما طلبا مونږ پاک پوج سره ولاړ یو هر قسمه خدمت ته انشاءالله د هندوستان ته مونږ دا خبره کوو چې انشاءالله مونږ له پاک پوج او آصف منیر اجازت راکړي انشاءالله په نظام الدین کې به د سحر اشراق مونځ کوو او انشاءالله سبا یې چای به پکې څکو انشاءالله ستا ته به مونږ وښایو چې د پاکستان بچې د پاکستان عوام هر ټایم چې کوم د جهاد لپاره تیار دي او جهاد به انشاءالله تر قیامته پورې جاري وي موږ به تا ته وښایو زموږ زنانه زموږ بچي زموږ علما طلبا د پاک فوج نه مخکې انشاءالله قربانۍ تیار دي هر ټایم انشاءالله موږ پاک فوج سره یو او هر ټایم انشاءالله موږ دې لپاره تیار یو دا وګوره څونه علما طلبا راغلي دي انشاءالله موږ تیار یو پاک فوج باندې سلام په ټولو علماو زما سلام موږ تیار یو انشاءالله زما ګرانو پښتنو راغلي او بلې سر د انډیا خلاف موږ دلته جلوس کوو جلسه کوو زه صرف انډیا نریندر مودي د غیندر مودي صرف دومره وته وایم ګوره تا زما دلته کې زما جو ما ټارګټ کو باورفل کې زما عوام د ټارګټ کو فوج کې ستا د فوج زما د فوج مسله صحیح ده زما که غیرت درکې نرتوب درکې زما فوج سره جنګ کې دویمه خبره تاسو پورې اسلام آباد پینډي دا ځای نه ټارګټ کول کتا کې نرتوبي راشه پښتونخوا ټارګټ کدا پښتانه ژوند دي ان شاء الله انډیا ته به درځو د کوره به چې دومره غیرت لرو دومره جذبه من کې شته چې دې سره ته تاسو راغو ان شاء الله اتلم درځو او اوس پورې تا جنگو کوم سره موږ ته نقصان ورسو ته امن جنډې ولګولې امن نشته مور توړ جواب ان شاء الله درکو